بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کتونکو تاسو چې څنګه پته دا کرونا وایرس بارے کې، نو زبنن تاسو سره یو خبرې شریکول غواړم. زه نه سو ډاکټر یم یا نه سو داسې بل پروفیشنل فیلډ کې یم، خو ایز اے کنټینټ کریئیټر دا یو خپل فرض ګڼم چې یو خبرې تاسو سره شریک کړم. زه خو به نه دا وایم چې کرونا وایرس دې څه شی یا د څنګه راغلی دی یا دې کازې څه دي یا بیماری څنګه خورېږي، ځکه چې دا هر څه تاسو زمانه به ښه پته وي. خو د دینه هټ کر به یو څو خبرې زه کول غواړم. په هغه کې خو د ټول ناول دا چې پلیز مهرباني وکړئ، دا شی سیریس والی کیدی شي. زما دا خبرې په تاسو باندې خونه لګي، خو زنګ دا قوم ډیر جاهل قوم دی، هر شی ډیر لیټ دی. مثال یې بن اسرائیلو دی، هر شی نه به مذاق جوړو. دا څه پکې وایي چې مرګ به په خپل ټایم راځي او حفاظت به الله کوي. بالکل بے شکه مرګ به په خپل ټایم راځي، خو الله د عقل هم درکړی دی، عقل نم کار والا، خپل حفاظت اول دی. هسې د حفاظت پورې مثال در کوم، یو کس دی جنگ روان دی او د ځان سره اسلحه نه در اخیستي او د دا سوچ کوي چې مرګ به په خپل ټایم راځي. نو بالکل مرګ به په خپل ټایم راځي، خو اول ستا په خپله خپل حفاظت دی. او پرې نن سبا دا کوم دور چې دی په دې کې د خپل حفاظت داسې دی لکه د بل حفاظت. دا یو ګراب تاسو زه خیم، دا تاسو وګورئ دا پاکستان څومره په تیزۍ سره روان دی وایرس خورېږي. دا څه وجه ده څنګه احتیاط نه کول، دا شی سیریس نه اخیستل؟ او الله دې نیکي، الله دې نیکي که دا چلو نو ډېر زر به یو چت مقام ته ورسېږو. خو اوس ټایم دی شی سیریس والی، نو الله دې د دغې حالاتو نه وساتي. او مثال د اټلي، د اټلي ته وګورئ، هغه حیران دي چې څه وکړو. په ټایم شی سیریس نه اخیستو، هر څه نارمل ولو، نو چې کله پې داسې اټیک وکړو نو اوس حیران دي چې څه ورسره وکړو. او زنګ دې حکومت چې کوم سټیپ اخیستی دی، هر څه بند کړي دي، او لاکډاون وغیرہ هر څه بندی، دا یو ډېر ښه سټیپ اخیستی زنګ د پاره کې. هر څه بند کړي ځکه چې زنګ د خلکو په دې حل کې، هر څه چې بند کړي نو نه پوهېږي راوځي، چې دا هر څه کولاو چې بیا به څه حل و. دا یو ماشوم ویډیو سره شیر کوم، دا مو ګورئ. څومره تکلیف پوي په دې چس باندې، څوک به غواړي چې د هغه ماشوم یا د بل ماشوم ته حالات پرا شي؟ او دین علاوه د تصویر ګوره، په دې خو لږ شور نه یمه، خو دا چې دین د کوم ټیم والا دی باقاعده دغه کس چې دی قبر ته کوزي او دا ډډ باډیز چې کوم دي، نو خدای دې نه کړي، خدای دې نه کړي که داسې څه ته غوښ ودي وایرس د چا سره دا حل وکړو زندګي ته لاړو، نو دا به بیا دا حل نه به سره خپل ملاوي دي شي، نه به څوک لیدی شي. نو څوک به غواړي چې دا ووینی دا حل پرا شي؟ څه کار دی، څو ورځې ناکام دی وایي کوي، لکه کورونو کې کینیم اوی زه ګورئ، کتابونه ریډ کوي، نور څه وکوي، خو په دا یو څو ورځې ناکام وکوي، هلک دې کور کې کینی، خپل مینوال پوه کوي، نور څومره خپل خپلوان یو څومره درنه کېږي کسان پوه کوي. حدیث کې راځي چې یو کس بل کس بچ کړو، نو ګویا چې د ټول انسانیت بچ کړو. امید لرم چې سنه څه خبره به ستاسو ذهن کې کیناستلي. او بل ما دا یو خپل فرض وګڼلو چې زه داسې ویډیو شیر کړم ستاسو سره، ځکه چې زه ګورم یو قسم سیریس نه لی، او دا شی چې دی ډېر زیات خطرناک دی. او زه به نه دا وایم چې دا ویډیو شیر کړئ یا لایک یا سبسکرایب، هېڅ مې نه دي په کار. دغه یو ریکوست درته کوم چې څومره کسان پیژنئ یا یو خپل خپلوان دي، ټول دې شو باندې پوه کوي، او په خپل هم دا سیریس والی، او حکومت چې کوم دغه وایي هغه منئ، او کوم اسلامي سکالرز علیمان وغیرہ چې کوم خبرې کوي هغه ومنئ، ځکه چې اسلام یو دین ډېر یو نرم مذهب دی، په هر څه کې آسانی پیدا کوي. نو دغه ومنئ، په دغې باندې لږ فوکس وکړئ. ما په خپل دعاګانو کې ساتئ. د الله په امان.